السبع يدري سؤالنا من بزهن كذي سؤال درنا كوما بدري سؤالنا كذي جو سؤال محلكو نو بوتل راولم أو كسؤال ده حل نكو بدري سؤالنا كذي جو سؤال محل نكو بوتل براولي منظور ده منظور ده يا انتو ده يار ده بارا واتا غوحا خوالا ده تنان بسن ده سؤالنا محلكو كسي كار ده سؤال اورنے سوال دارے گنا ہاں چخربا برج کے سنگ راولی بریزر کے خر پر برج کے سنگ راولی خر گٹیو برج وڑو کے ہاں نشی بغیر سوال نشی حل کولے وس نی بریزر راوتی دی خر پر گرازی دا سوی اورنے سوال خود غلط کو دویم سوال دارے گنا چ گڈ بو سر بریزر کے سنگ راولی رایدا پارم گٹی بریزر گٹ بریزر دے گنا خر کے سر ویو ز بنکے نا غلط دومرم بیزر نہ جخر گڈ پکی وی دوانہ راشی تا ډیر جاو غاٹ کو کنا دومرا غاٹ نہ دے دا خیره سوال خوب اس ٹک کو دریم سوال دارے کنا چ پ جنگل کی د میلو وادی تو د جنگل زناور ول راشی یو زناور داسې دے چ غره نشی اغه زناور بکم یوی ابا غبا اغه بزمری څنګه زمره خود ځنګل باچاره خان او هغه غرور او تکبر پای کې زیات نه خو بنه وادل نه راځي دا نه ګم نه غلط کو ځکه اکم خرج دی په فریزر کې بن کړو اقا سره پاتې شوی دی نور ولا ټول راغلی بوتل باندې تین شو بوتل بو سره وړي نو تا دې دار نیم اوس په دل راوړم شابه شابه بوتل لاوړه خرابي بنه کې شابه پاتېګه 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 شب زن مگرو شب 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 تو خرابه نیستی مرا تین کو غوری گا ها دم و سر چل کن دو خو ما تا دست فالون کول اون تپ تپ لیم وست پا گورو ستاس خالی دل تا پا تا بانی تش بوتل سکم مردار بوتل کې بوتل خوراک ته دا وسلک تشومه د دې عمر برابر شي اوسرلم یرا دا لک ملګری دې اورته ویل چې ډیو راوړه خو یقین مې بینې شي کرای وړي څنګه چې کس د کنجوس غندې لري یو انا دې سړی نشي دی دیو بچان غراو خو زمړه انتظار ورته کوم کو به رانه ورنه به به دا وخت شو ما جګرین به وري اګ انتظار ورته کوم وري ته مو ګورو یار دې اره انا قران یار مړه خو بس ما وی چې دا مړه باندې یقین نو خو زمړه کار دې وکوري بوتل سره یاد هو کنه تا بوتل غختره بوتل می دل راوړو غیر بس غټ کار دې وکړو دا بس وس په ډوړې بس وس کما پدې کار دې یو ګوټ دی کوم اوري او چې کومې چې کومه مړه بل څه شي یاد کړه خو نه کله چې نه کومه خو نه کړه تا ته پته ده کنه نن سبا به دې نو به ډیر زیات تاوي کنه یو ګوټ بم دی وکما او نور به انشاء الله به د شا خبرو ډوړې پسی وس کوم اوري وکړه وکړه یو دا دې بو ته څه څه سونو کو په کار کې ماته څه شګه ونه کاری په زمانه کې دې چې فریزر کې وخت ډیر شوی ځکه چې سونو کو او دا کو دې سکه ما مړه انا کا دا خو بدی الا هغه هم بیا باګه کړی را